سلامونه مخام په خیر نن چهارشنبه د 1409 هجری لمریز کال د دلوی دوهمه او د 2000 میلادي کال د جنوري 22مه نیټه وه. خبري ساعت ته ښه راغلی. پیل د مهمو خبرونو له سره ټکو پر افغان سوله د امریکا او پاکستان د نظرونو یووالی. د پاکستان صدر اعظم عمران خان وایي امریکا او اسلام آباد په افغانستان کې سولې او منظم انتقال ته لیواله دي. د هارون چخانسوري د نوې دندې په اړه غبرګونونه. ولسمشر غني د اصلاحاتو لړۍ راپیلوونکی ادریس زمان د بهرنیو چارو له وزارته رخصت کړی او پر ځای یې چخانسوري د وزارت سرپرست او سیاسي معین ټاکلی. د 1409 متخصص با تجربه و متعهد خیلی حساس و جدی باشند. د 1409 کال د مالی بودیجې تصویب. ولسی جرګې بالاخره له لانجو وروسته دا سند تصویب کړ او یو نوی کوټ ته یې پکې 2 میلیارد افغانۍ بیل کړې. وکیل صاحب 101 کارت سبز، 45 کارت سرخ، 24 کارت ممتنع سفید با اکثریت آرا تایید شد. د افغانستان 3% اقتصادي وده خو د بېوزلۍ دوام. نړیوال بانک وایي تیر کال د افغانستان صادرات هم کم و او دا هیواد به راتلونکو کلونو کې هم نړیوالو مرستو ته احتیاج. او له کرونا وایرس څخه د نړیوالو ویره. چین په دغه وایرس ککړ ایالت ووهان ته تګ راتګ باندې بندیز لګولی، خو دا ویروس تایلنډ، سویلي کوریا، تایوان او امریکا ته رسیدلی. په ټولنیز او لمر کې بشپړ خبرونه ته بیا هم ښه راغلی. زه سید شینواری. ولسمشر غني له خپل امریکایي سیال سره لیدنه کړې ده. ارګ وایي ولسمشر غني او ډونالډ ټرمپ په سویس کې د داووس ناستې په حاشیه کې یو تر بل لیدنه کړې. د ولسمشرۍ ماڼۍ ویان وایي په دې لیدنه کې دواړو مشرانو د افغانستان اړوند مسایل، سوله، امنیت او نورو سیمه ییزو مسایلو باندې چې د بګرام په هوایي اډه کې پرې بحث شوی و تازه خبرې کړي دي. د پاکستان صدر اعظم د امریکا له ولسمشر سره په لیدنه کې ویلي واشنگټن او اسلام آباد په افغانستان کې سولې او منظم انتقال لپاره له طالبانو او کابل سره خبرو ته لیواله دي. عمران خان زیاته کړې چې اسلام آباد او واشنگټن د افغان سولې په رابطه یې وخوله دي. په همدې حال کې د طالبانو د قطر د سیاسي دفتر ویان سویل شاهین وایي د سولې د هوکړې د لاسلیک لپاره د یوې امن فضا برابرولو په تړاو یې سیاسي مرکچیان له امریکایي لوري سره په مذاکره بوخت دي. شاهین زیاتوي له امریکا سره د سولې له هوکړې وروسته به یو بشپړ او جامع اوربند اعلان شي. د افغانستان د سولې څرنګوالی د سویس په داووس ښار کې د اقتصاد د نړیوالې غونډې په څنډه کې د امریکا او پاکستان د مشرانو د خبرو اصلي موضوع وه. د پاکستان لومړی وزیر په دغه کتنه کې وایي اسلام آباد او واشنگټن په افغانستان کې سولې او د طالبانو او حکومت ترمنځ خبرو ته لیوالتیا لري. اصلي موضوع افغانستان دی، ځکه په امریکا او پاکستان پورې تړاو لري. له نیکه مرغه چې موږ په یوه صفحه کې یو او دواړه لوري په افغانستان کې سولې، منظم انتقال او د طالبانو او افغان حکومت ترمنځ خبرو ته لیوالتیا لرو. غواړم ووایم په هغه اندازه چې موږ اوس له پاکستان سره نږدې یو هیڅکله داسې نه وو. دا یوه لویه بیانیه ده. که څه هم نه غواړم ووایم چې تل سره نږدې وو، خو اوس سره نږدې یو او دا ډېره مهمه ده. پاکستان تر اوسه پورې په افغانستان کې د خپل ستراتیژیکې ژورتیا د سیاست نه لاس نه دی اخیستی. او حقیقته دا ده چې د دې سیاست په تعبیر کې پاکستان کې دننه حتی په اردو کې هم مختلف نظرات موجود دي. له بلې خوا په قطر کې طالبانو د سیاسي دفتر ویاند سوهیل شاهین عرب نیوز ته وایي له امریکا سره د سولې د موافقې له لاسلیک وروسته جامع او بشپړ اوربند اعلانیږي. روی مقدمات امضای موافقتنامه صحبت حاضر جریان است و ای که تسهیلات لازم به آن روز مساعد شود. په تیرو دوو ورځو کې زلمی خلیلزاد او په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو عمومي قمندان جنرال سکاټ میلر لږ تر لږه 2 ځله په قطر کې طالبان له اسعارو سره کتلي دي. نړیوال بانک له افغانستان سره د نړیوالو مرستو دوام د سولې په بین الافغاني مذاکراتو پورې تړلی بولي. دغه نړیوال بنسټ ویلي لا هم له 2000 وروسته له افغانستان سره د مرستو د دوام په اړه د نړیوال کانفرنس ځای او نیټه روښانه نه ده چې په دې اړه ګونګ حالت د افغانستان په کاروباري وضعیت هم اغیز کړی دی.
نړیوال بانک وایي که د افغانانو خپل منځي مذاکرات پیل شي نو امکان دی ولري چې نړیواله ټولنه هم له دغه هیواد سره د مرستو د دوام په اړه خپل دریځ روښانه کړي. نړیوال بانک دا مني چې تر اوسه له 2000 میلادي کال وروسته له افغانستان سره د مرستو دوام په هکله د نړیوالې ناستې وخت او ځای نه دی روښانه شوی. د دغه نړیوال بانک بنسټ مسؤلین د دې ناستې جوړېدو څرنګوالی د افغانانو ترمنځ خبرو په پیلېدو پورې اړوند بولي. د ژمنې د ناستې وخت به هغه مهال روښانه شي چې یو شمېر دا پېښې جوتې شي. د بېلګې په توګه د سولې پاکله د افغانانو ترمنځ خبرې پیل شي. له هغې وروسته به د دغې ناستې د جوړېدو د نېټې په اړه پرېکړه وشي. نړیوال بانک همداراز له 2000 میلادي کال وروسته له افغانستان سره د نړیوالو مرستو د کمښت خبر ورکوي. د مارچ میاشتې له پای ته رسېدو مخکې به وتوانېږو چې له مرستندویو بنسټونو د ژمنې د ناستې د کوربتوب په اړه واورو. موږ تمه لرو چې له افغانستان سره په 2000 کال کې د کلنیو مرستو کچه 8 میلیارده او 200 میلیونه وي، خو له هغې وروسته تر 2040 کال پورې هیله من یو چې په کال کې 6 میلیارده او 900 میلیون ډالر مرستې راټولې شي. باید افغانستان طرح داشته باشه و این طرح باید در اسوی کشورهای همسایه و منطقه نیز تایید شود و این طرح تضمینی است برای اینکه هم کمک ها را بگیریم و هم کسانی که در بحران کردن اطراف افغانستان و افغانستان نقش دارند اونا نیز مورد فوکس شورای امنیت و مقامات دیگر قرار بگیرند. نړیوال بانک د افغانستان راتلونکي اقتصادي وده د امنیت په ښه کېدو او له طالبانو سره د سولې خبرو په پایلو پورې اړوند بولي. ولسمشر غنی د بهرنیو چارو وزارت سرپرست او سیاسي مرستیال ادریس زمان له دندې لرې کړی او پر ځای هارون چخان سوري د دغه وزارت سیاسي مرستیال او سرپرست ټاکلی دی. د بهرنیو چارو وزارت ویان په دغه ارګان کې د اصلاحاتو د راوستلو د بستې ترتیبول د ښاغلي زمان مهمه لاسته راوړنه بولي. وایي چې د دغې لړۍ بشپړول به 2 کاله وخت ونیسي. بلخوا اجرایه ریاست وایي د چخان سوري په ټاکلو کې له دوی سره هیڅ مشوره نه ده شوې. ولسمشر غنی په یوه حکم کې د خپل دفتر د ریاست مرستیال هارون چخان سوري د مافوق رتبه په بس کې د بهرنیو چارو وزارت د سیاسي معین او سرپرست په توګه وټاکه. یکی از مهمترین مسائل که در این زمان تحیه بسته اصلاحات وزارت خارجه بود که بوده تحیه و به توجه دیسی جمهور از تغییرات تبادلات مقرری ها و بحث نرمال و متعارف هستند در ادارات دولتی و از اساس بندی 13 ماده 64 قانون اساسی سلامت رئیس جمهور است که تصمیم مبیره و در خواهی زمان قابل فهم است و ما تصمیم قبول کرده. په بهرنیو چارو وزارت کې د هارون چخان سوري ټاکل کېدو غبرګون هم راپارولی دی. سمت وزارت امور خارجه یکی از کلیدی ترین و اساسی ترین پست های دولتی می باشد. از این رو رهبران سیاسی باید در گماشتن چهره های متخصص با تجربه و متعهد خیلی حساس و جدی باشند. اگر کسی دانش نداشته باشد، تجربه نداشته باشد و ویژگی هایی که به هر صورت یک وزیر خارجه نداشته باشد، بدون تردید موفق نخواهد شد. د ملي یووالي حکومت د ویش له مخې تر دې وړاندې د بهرنیو چارو وزارت د پوست لپاره د اجرایه رئیس له لورې کسان ګمارل کېده. اوس مهال اجرایه ریاست وایي په دې تړاو د حکومت له دې برخې سره هیڅ مشوره نه ده شوې. کار رئیس جمهور درست نیست که در یک سمی که مربوط به دکتر عبدالله این چنین مداخله میکنه. و نکته دوم هم ایست که اگر فرض بکنین ضرورتی بوده، اشخاصی که دارای صلاحیت لازم بودن و چهره‌ای شناخته شده بودن میشد از آنها استفاده لازم هم میکرد. تر دې وړاندې ادریس زمان څه باندې 1 کال د بهرنیو چارو وزارت د سیاسي معینیت مسؤلیت پر غاړه لاره او له 3 میاشتو راهیسې د صلاح الدین ربانی له استعفا وروسته د بهرنیو چارو وزارت سرپرست و. د ولسمشرۍ ماڼۍ عملیاتي ادارې ته له ورکړل شویو 815 پروژو نه دغې ادارې لا 122 پروژې نه دي بشپړې کړي. که څه هم حکومت د ولسمشرۍ ماڼۍ د عملیاتي ادارې په کاري چټکتیا او کیفیت ډیر باوري دی، خو دا اداره وایي تر اوسه یې خپلې 114 پروژې بشپړې کړي دي. په همدې حال کې یو شمېر ودانیز شرکتونه ګیله کوي چې د ولسمشرۍ ماڼۍ د عملیاتي ادارې اړوند د بنایي تصدي دوی ته د پروژو د داوطلبۍ په پروسه کې د ونډې اخیستلو اړوند معلومات نه ورکوي.
په هلمند او ننګرهار ولایتونو کې د ولسمشرۍ د عملیاتي ادارې تر کار لاندې پروژو تصویرونه دا کارونه په داس حال کې روان دي چې د دوو ولایتونو د ولایتي شورا غړو په وینا ځینې دا کارونه باید څو میاشتې مخکې بشپړ شوي وای. شاهي ماڼۍ، غازي امان الله خان مقبره او ورسره زربستریز روغتون څنګه چې دوی وعده کړې وه چې خپل وخت ورته رسیدګي وکړي، د استقلال ورځې ښودلې وه چې موږ به شاهدان د افتتاحی و متاسفانه و نشوله. ځینې څو کسانان دي چې دا پروژې جوړوي او دوی خپله ډونوي او خپل په لاس باندې جوړوي، نو کیفیت چې په ښه کیفیت یا په دغه دي یعنې په هغه کیفیت باندې دا نه جوړېږي چې څنګه باید جوړي سي. د ملي تدارکاتو کمیسیون په انټرنیټي پاڼه کې په خپاره شوې خبر کې د دغه کمیسیون د 211 ناستې پرېکړې چې د روان کال د مرغومي په درویشته موشو منعکسې شوې دي. لیدل کېږي چې په دغه ناسته کې د ولسمشرۍ د عملیاتي ادارې د 5 تر کار لاندې پروژو چې له 100 زیات ښوونځي، جوماتونه او نورې ودانۍ پکې دي د وخت د غځولو پرېکړه هم شوې ده. که چېرته دوی په خپل وخت باندې تکمیل کړې وای خو تمدید ته ضرورت نه و. دوی هغه پروژې دي چې په مراکزو کې دي، دوی ښه دسترسي لري، مالي توانایي ورته شته ده، د دې سره هم بیا تمدید کیږي. اولی کې اینا مشکلات پولی نداشتن، دومی کې اینا در رقابت آزاد وجود نداشتن، سومی کې اینا هیچ نوع پروسیجر عمی داوطلبی یا نداشتن که تعیین میکردن که تاخیر مفرید. د ولسمشرۍ عملیاتي اداره وایي د دغې ادارې ډېری نیمګړي کارونه تر ډېره پرمخ تللي، خو د نوموړې ادارې مسؤلین دا مني چې تر اوسه هم باید د دوی په ځینو لویو پروژو کې برخې زیاتې شي. پروژې مثل کمپلکس اداري دارالامان است یا شفاخانه 600 بستر است که کمی وقتگیر است، مگر متوقعی پروژه‌ای که یک اندازه پروژه خوردم است مثل جمنازیوم ما بسیار زود شد یکی دو ماه وقت بیشتر نگره بعد از اینکه هوا مساعد میشه برای کار. پدا سال کې چې د ولسمشر عملیاتي اداره ټینګر لري، د خپل ځینو کارونو په عملي کولو کې شرکتونو او نه دولتي برخې ته هم رول ورکول شوی، خو د یو شمیر خصوصي شرکتونو مسولین پر هغه څه نیوکه کوي چې دوی د ولسمشر د عملیاتي ادارې د کوچنیو کارونو د داوطلبۍ په اړه معلوماتو ته نه لاسرسی بولي. تصدی بنایی ما چند بار مراجعه کردیم، حتی از همو دان دروازه ما را پیش نمودند. لدی مخکې د ودانیزو شرکتونو ټولنې نیوکه کړې و چې د ولسمشرې عملیاتي اداره د واحدې سرچینې په تدارکاتي طریقې او ډېر زر او اسانه پروژې اخلي، خو خصوصي شرکتونه باید آن یو کال په تمه شي چې په داوطلبۍ کې د ګډون له پایلو خبر شي. ولسي جرګې تر اوږده جنجال وروسته د 1499 کال بودیجه تصویب کړه. د ولسی جرګې ځینې غړي لا هم د 1499 کال بودیجه نامتوازنه او غیر عادلانه بولي او وایي چې همکارانو یې په خپل زړه له مالی وزارت سره په سږنۍ بودیجه کې نږدې 40 پروژې ځای پر ځای کړي دي. د نوي کال په مالی بودیجه کې د یو نوي کوډ لپاره هم 2 میلیارده افغانۍ بیلې شوې دي، خو د ولسی جرګې مالی او بودیجوي کمیسیون وایي د دوی له تایید پرته یو نوي کوډ ته له نویو کوډونو څخه د پیسو تعدیل او لیږد به غیر قانوني کار وي. وکیل صاحبانو را گیری په بودیجه نه کیږي. د دغې ناستې اجنډا د 1499 هجري لمریز کال د بودیجې په اړه بحث او رای گیری ده. ډیری وکیلان دغه بودیجه په ولایتونو کې نه عادلانه بولي او خپل همکاران د مالیې له وزارت سره په معاملې تورنوي. د غور خلک انسان نه دی که وضعیت پول نه لري، که دولت پول نه لري، انصاف خو لري. واقعا بسیار شرم‌آور است به حکومتی که میلیاردها دلار در این وطن سرازیر شد، یک ولایت ما سرک نداره. اعضای کمیسیون مالی و بودیجه ملی عمل نکردند. یو شمیر وکیلان ادعا لري چې د بودیجه په سند کې په تیرو 40 ساعتونو کې څو ځله لاسوهنه شوې ده. موږ داسې وکیل صاحبان دي چې معاملې ورسره کړي دي چې هغو خپلې پروژې نیولي. دې حکومتی که سرپرسته است در اصل شما بودیجه را با چنین حکومت پاس کردن در اصل جفا در حق ملت و این نظام هست. کمیسیون مالی بودیجه بجاج برا خلاقی مخکې چې د ولسی جرګې د مالی چارو او بودیجه د کمیسیون غړي د بودیجه په اړه معلومات ورکړي، د تصویب په اړه جنجالونه زیات شول تر دې چې اداري پلاوی د ژوندي نشراتو د بندولو حکم وکړ. خو له دغو ټولو نیوکو سره سره د بودیجې سند تصویب شو. 101 کارت سبز، 45 کارت سرخ، 24 کارت ممتنع سفید.
با اکثریت آرا تایید شد. لدی مخکی ولسی جرګی لدی عمله چې د جرګی په عمومي غونډه کې د اجمل احمدی نه ګډون بللی وو د صنعت او سوداګرۍ وزارت بودیجه زندولی و. هغه پریکړه چې پارلمان د بودیجه د وزارت تجارت بودیجه د تعلیق په حق کړې و هغه ته مونږ احترام لرو او مونږ مختلف اړخونه څېړو. د بودیجه په صنعت کې کابو 550 پروژې په پام کې نیول شوې چې له دې جملې یوازې 11 نوې پروژې دي او نورې ټولې پروژې د تیرو کلونو دي. د امیر ستار د وژنې اړوند د حکومت لخوا د ټاکل شوي پلټون کې پلاوي ځینې غړي وایي د ولسي جرګې مشر یې له ملي امنیت شورا او نور بنسټونو سره د تماسونو په زور د کار مخه نیولي. خو د ولسي جرګې مشر وایي دا پلاوی حقیقت موندونکی نه بلکې دا یو کمپاینی پلاوی ده چې رښتیا نشي راسپړلی، ځکه نو ولسي جرګې هم د دغې پیښې د پلټنې لپاره خپل ځانګړی پلاوی ټاکلی دی. په داسې حال کې چې تمه کېږي د امیر ستار د هغه د زوی او درېو نورو کسانو د وژنې د څرنګوالي د څېړلو لپاره د حکومت پلټونکی پلاوی دوې ورځې وروسته په دې اړه د خپلو څېړنو پایلې له حکومت سره شریکې کړي. د دغه پلاوی دوه غړي د ولسي جرګې رئیس د دوی د کار په وړاندې د خنډونو په جوړولو تورنوي. تلیفوني حاجي صاحب میر خان سره ارتباط نیولی چې موږ رئیس جمهور آیاتان ټاکلي دیم جریان کې کړی ده، دی بیا په کوم قوانینو باندې دوهم آیات رالیږي د موږ خبر سوال لاندې راولي، یا که دی دولت سره دښمني کې مستقیما د دښمني وکړي. امیدوار هستم که بگذارید ما بعد از تحقیقات اما جانبه که جریان داره نتایج با شما هم شریک بسازیم و با مردم افغانستان هم. هر کس هر جای مزدور است برای مزدوری شب کنه دیگه. خو د ولسي جرګې رئیس دغه نه کسیز پلاوی چې څلور غړي په ولسي جرګه کې د کاپیسا ولایت استازي دي له حکومت سره په همکاري تورنوي. شش روز پیش ابر ستار برای ما صحبت کرد و جنگ کجا آغاز شده بود بین برادرش و قماندان دادلا. آیاتی که تعیین شده همون قماندان دادلا مربوط همون گروپ است. بنان آیاتی که تعیین شده از حکومت کمپانی است. ما آیات اقدام تعیین کردیم، ما منتظر تحقیق آیات حقیقتیاب هستیم با صفت موکل ما. لبلی خو د ولسی جرګې یو بل پلاوی چې د پروان ولایت له سازو او د جرګې د کورنی امنیت له کمیسونه د امیر ستار د وژنې د پیښې د څېړلو لپاره ګمارل شوی په خپل کار کې د پرمختګ خبره کوي. ستایش میکنم که شما یک هیئت حقیقتیاب بی‌طرف توظیف کردید. بلند از روزی که شما هیئت توظیف کردین ما کار آغاز کردیم و این کار ادامه داشته می باشه. هیچ حرکت مانع بررسی قضیه نمیشه. گزارش های خود به اتمام رساندیم تا یک کنفرانس مطبوعاتی به سمع مردم افغانستان رسانده می شود تا قضیه جدی باز از طریق ارگان های عدلی و قضایی به ورید پیگر قرار بگیره. دیوونه مخکی او جهادی قماندان او پولیس مشی ټاکنو کې د محمد اشرف غنی د ټاکنې ډلې ملاتړی امیر ستار له څلور نور کسانو سره د ملي امنیت ځواکونو د شپې په عملیاتو کې وژل شو. د افغانستان د خلکو غږ په نوم په 50 ولایتونو کې شوې سروې ښیي چې 60% افغانان له طالبانو سره د امریکا د سولې خبرو اترو ته خوشاله دي. دغه سروې چې د افغانستان د سیاسي پالیسیو ډلې لخوا خپره شوې ده پکې راغلي چې 30% افغانان د سولې روانې خبرې اترې ګونګي بولي او 10% نور بیا بیخي په دې باور دي چې سوله نه کېږي. په دې سروې کې پوښتل شویو کسانو تر ډېره په اوربند او طالبانو سره د مخامخ خبرو په پیل ټینګار کړی دی. په همدې حال کې د بشري حقونو نړیوالو اړیکو په برخه کې د دولت وزیره سیما سمروایی د جګړې قربانیانو ته له انصاف رسولو پرته په افغانستان کې سوله نه راځي. د سولې په بهیر کې د خلکو د غږ په نوم نظر پوښتنه په کندهار، ننګرهار، هرات، بامیان او بلخ ولایتونو کې شوې او له شپږ سوه تنو سره مرکې شوې دي. د دغه رپورټ له مخې په نوموړو ولایتونو کې 60% خلک د امریکا او طالبانو ترمنځ خبرو ته هیله مند دي، خو 30% نور دا بهیر ګونګ بولي او 10% هم سولې ته په رسېدو بې باوري دي. په ننګرهار کې د سولې په اړه د 5 نورو ولایتونو په پرتله هیله مندي زیاته ده. په داسې حال کې چې د دغه هیله مندۍ کچه په بامیانو کې ټیټه ده. مردم از نقش ایالات متحده شدید ناراضی هستند. از شیوه که ایالات متحده با سول افغانستان برخورد میکنه جدا ناراض هستند و باورشان نیست که این شیوه برخورد باید تغییر بخوره.
په دغه ریپورت کې راغلي د نوموړو ولایتونو ډیری اوسیدونکي پر اوربند او د سولې په خبرو کې د خلکو پر رول ټینګار لري. له بل خو د بشري او نړیوالو حقونو په چارو کې د دولت وزیر سیما سمروي عدالت د جګړې د قربانیانو له لاسرسي پرته او د بېوزلۍ د دوام په صورت کې تلپاتې سولې ته لاسرسی ناشونی دی. ما اگر رسیدگی به رنج و زخم و درد مردم که قربانی جنگا بودن نکنیم، ما به صلح پایدار دست نمیافیم. د دینی ارزښتونو خوندیتوب، دیموکراسي، د بیان ازادي او د افغانستان د گاونډوي د غوښتنو په پام کې نیول لا طالبانو سره د سولې په موافقه کې د دوه ولایتونو د اوسیدونکو نورې غوښتنې دي. دولت افغانستان و وزارت دولت در امور صلح برای تمام مراحل در مورد آغاز مذاکرات بین الافغانی و که نتیجه مثبت از او داشته باشند آماده است و تواناییش دارد. دغه نظر پوښتنه په داسال کې کیږي چې د افغانستان د سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی او د طالبانو استازی له څو ورځو راهیسې په قطر کې په افغانستان کې د سولې له هوکړې وروسته د تاوتریخوالي د کمولو د څرنګوالي په اړه سلا مشورې کوي. درې کاله وشول چې داعش ډله د ننګرهار له پچیرګام نه شړل شوې، خو د خلکو په ذهنونو کې لا هم د داعشیانو د ظلمونو کیسې تازه دي. د دې ولسوالۍ د هارون بابا کلي اوسیدونکي وایي داعشیانو ورته د ولسي پاڅونوالو مړي نه سپارل، نو دوی هم ورسره ورته عمل کوي. وایي د داعش ډلې سره په جګړو کې 250 کسان وژل شوي او لا هم په دغه سیمه کې د مړو هډونه لیدل کیږي. دا د ننګرهار د پچیرګام ولسوالۍ هارون بابا کلی دی. په لومړي ځل د دې کلي اوسیدونکو د داعش ډلې پر ضد قومي پاڅون وکړ او سیمه کې اوس هم د سختو جګړو نښې لیدل کیږي. د دې کلي اوسیدونکي وایي د سختو جګړو پر مهال داعشیانو د لسو پاڅون کوونکو مړو د سپارلو څخه انکار کاوه، خو دوی په غبرګون کې د جګړې په میدانونو کې پاتې شوي د داعشیانو مړي هم نه سپارل، چې اوس هم د انسانانو هډوکي د ځمکې په سر پراته دي. چیراګام ولسوالۍ د هارون بابا کلی دی. زما شاته چې کومه تاسو دغه قلاګوري چې دا د هوایی بمبار کې ورانه شوې ده، کله چې دلته داعشیانو دوی د فشار لاندې راغله نو دوی د عامو خلکو کورونو کې پناه واخیستله. د دغه قلا کې د دوه کاله په تیریدو سره اوس هم د حیوانانو د هډوکو تر څنګ دلته د انسانانو هډوکي تر سترګو کیږي او دلته پاتې دي. دغلته استاد په تصویر کې ګوري چې دلته د انسانانو یا د حیواناتو هډوکي اوس هم سره ګډوډ پراته دي. خو دوه هغه ملکیان چې موږ پکې پیژندل یا یو ځنانه او دوه ماشومان و، هغه موږ په سراغلو دغه متر ویسته خخ مکړه نور باندې موږ نه توانېدو. موږ خدا زاد شامنیت وګاڼه ځکه موږ ګاڼه دم پوستي وي د تم ورسو د تم شاو هغه د شټیم راغی چې بس نه پوستي ته شو او نه کارته شو او نه پورته شو نه ما خپل خولي دا او نه بدولي د اوسه پورې او وی بمبار باندې اوسه په ترغه په ترغه. شپېته کلن محمد عارف د پچیرګام اوسیدونکی دی. وایي نومړی کس و چې د داعش پر ضد یې د څلوېښتو کسانو یو قومي ځواک جوړ کړ او داعشیانو پر ضد یې سختې جګړې کړې دي. دی زیاتوي یو ځل د داعشیانو د یو ځانمرګي برید څخه هم روغ وتلی دی. داعش په باره کې موږ دا جهاد روان کړی دی او تر انشاءالله اوسه پورې چې موږ بچي ژوندي وي که موږ لمسي ژوندي وي موږ د داعشو په هغه کې موږ ولاړ یو. تقریبا دوه نیم سوه کسان وي دغه کرته پورته قبرونه چې دي ټول د دغه درې درې نیمو کالو کې ټول دغه شهیدان دي. دا ننګرهار د هیواد په کچه لومړی ولایت وو چې د داعش پر ضد خلکو پاڅون وکړو. کوټ، اچین، پچیرګام او ګډ شمېر نورې هغه ولسوالۍ وي چې هلته خلک را پاڅېدل او نن چې ننګرهار د داعش څخه پاک دی د دې خلکو قهرمانۍ او اتلولۍ دي د امنیتي ځواکونو سره یو ځای چې نن داعش دلته حضور نه لري. د هارون بابا کلی شاوخوا دوه نیم سوه ځوانان د داعش پر ضد جګړه کې وژل شوي، خو اوس دا کوچنیان د کلي په کوڅو کې خوشحاله معلومیږي. خو دې کوچنیانو کې داسې کوچنیان هم شته چې پلرونه یې د داعش پر ضد جګړه کې وژل شوي. د ننګرهار د پچیرګام په ولسوالۍ کې نه یوازې دا چې د ملکیانو او د داعشیانو د مړو اډوکي په خاورو کې پراته دي، بلکې په دغه هدیره کې د دې سیمې تقریبا دوه نیم سوه هغه ځوانان چې د داعش پر ضد وسله پورته کړې وه ښخ شوي دي. عبدالحق عمری، طلوع نیوز، پچیرګام ولسوالۍ. د هلمند سیمه ایز او امنیتي چارواکي وایي دغه ولایت کې طالبانو ایراني وسلې ترلاسه کړې دي.
د هلمند والی او د 215 میوند قلی اردو ویان قومندان په بخښنې سره وایي چې دوی ته رسیدلي معلومات ښیي طالبانو ته په دې وروستیو کې ایراني وسلې لاسته ورغلي دي، خو طالبانو دا تورونه رد کړي دي او وایي چې دوی هیڅ ډول ایراني وسله نه لري. له طالبانو په ملاتړ د ایران تورنېدل. د هلمند والی وایي په سیمه کې د امریکا او ایران ترمنځ د اختلافاتو له زیاتوالي وروسته تهران هڅه کوي په افغانستان له هغې جملې په هلمند کې له طالبانو سره مرستې وکړي او هغوی سنبال کړي. ایران هیواد د یو ډلې طالبانو سره کومک کوي او هغه وسلې چې د ایراني وسلې دي چې راکټونه دي او نور وسایل دي. لا بل خود 215 شاهین قول اردو قماندان وایي د دوی معلومات ښیي چې طالبانو ته ایرانی وسلې رسیدلې دي. دښمن د ایرانی سلاح ترلاسه کړی دی چې اورېدلی مو دی. حقیقتا چې ما تر اوسه په خپلو سترګو چې داسې دروښیم چې دغه شی دی ما تر اوسه نه دی لیدلی، اطلاعات موږ ته رسیدلی دی. د هلمند ولایتي شورا د دغه ولایت له سیمیزو او امنیتي چارواکو غواړي دغه معلومات له هیوادوالو سره شریک کړي. د هلمند 80% 85% خاوره د وسلوالو په لاس کې ده. حکومت هیڅ حاکمیت ملته نه لري. علت یې همدا دی چې دا خلک شاته قوي مایه لري او ښه مایه کېږي. خو طالبان د هلمند سیمیزو او امنیتي چارواکو څرګندونې هسې وایي ادعا بولي. که څه هم په دې اړه د ایران د سفارت د نظر په اخیستو بریالي نه شو، خو تهران له دې مخکې که څه هم له طالبانو سره اړیکې تایید کړې، خو له دغې ډلې سره د مرستې په اړه هر ډول رپورټ بې بنسټه بللی دی. د راهیلي په نوم جوړ شوی کتابتون د لسګونو ځوانانو د مطالعې او څېړنې په مرکز بدل شوی دی. دغه کتابتون کې 10,000 بیلابیل علمي او تحقیقي کتابونه پراته دي چې 90 کتابونه ورته خلکو ډالۍ کړي. راهیله یوه 13 کلنه پیغله وه چې د تیر کال اسد میاشت کې د موعود کورس له 30 نورو زلمیانو سره په 14 کې ژوند بایلود، خو له راهیلې څخه په کتابچه کې پاتې شویو یادښتونو د هغې ورور اړ کړ چې د خپلې خور په نوم خیریه بنسټ او کتابتون جوړ کړي تر څو له اوسني بحران څخه د ځوانانو او هیوادوالو د ایستلو لپاره زمینه برابره شي. د راهیلې بنسټ لخوا د دغه کتابتون له جوړېدو د 14 میاشتو په تیریدو د نړۍ له بیلابیلو برخو په زرګونه ټوکه کتابونه راوړل شوي او اوس د 10,000 کتابونو په لرلو د څېړنې او مطالعې ښه مرکز دی. د دغو کتابونو ډېری لوستونکي ځوانان دي. کتابی که میخونم که چوبچکن صادق بود که یک چوبچکن بود که وقتی که امو درخت های جنگل وقتی قد میکد و را در بازار که میفروخت و زور روزی پیدا میکد و در مزور روزی خود بسیار راضی بود. اتلس کل نه راهیله چې هیله منه وه د اقتصاد په څانګه کې زده کړه وکړي. کله چې کابو 19 میاشتې مخکې د کابل د لویدیز په موعود کورس کې د کانکور د ازموینې لپاره زده کړه کوله له 30 نورو کسانو سره ووژل شوه، خو راهیلې دغه یاداشت له ځانه پریښی دی چې د هغې په نوم د کتابتون د جوړولو لامل شو. با استناد از کتابچه خاطرات راهله تلاش به ای کردیم که تمام آرزوهای راهله که داخل از کتابچه گنجانیده شده بودند اونا را تحقق بدیم. ډیری تنکیز ځوانان چې اوس دغه کتابتون ته د مطالعې لپاره ورځي د راهیلې په شان باور لري چې د افغانستان د اوسني کړکېچ پای ته رسول د زده کړې او پوهې له لارې شونی دي. همونطور که نامش بنیاد راهیله یا کتابخانه راهیله است، مثل راهیله تلاش کنم و تا روز بتونم برای جامعه و مردم خدمت کنم. د راهیلې بنسټ د دغه کتابتون د جوړولو تر څنګ د زده کوونکو لپاره روزنیز پروګرامونه او همداراز تحصیلي بورسونه هم برابروي. ای باعث ده که ما استعداد ما بالا بره و خیلی هم بالا انگلیسی ما بهتر شده. د کابل په لویدیز کې د راهیلې بنسټ لخوا د کتابتون له جوړېدو یو کال او 4 میاشتې تیریږي او له هغه وخت راهیسې 10,000 ځوانان د مطالعې لپاره ورغلي. 340 تنو هم د دغه کتابتون غړیتوب اخیستی، 60 تنه له تحصیلي زده کړو او 463 نور هم د دغه بنسټ له روزنیزو پروګرامونو برخمن شوي دي. د عامې روغتیا وزارت یو وار بیا له کابل ښار څخه د نشیانو د راټولولو او درملنې کمپاین پیل کړی دی. د دغه وزارت مسؤولان وایي له کابل پل سوخته سیمې له 300 څخه زیات معتادان پاڅولي او د ښار زر بستریز روغتون ته یې د درملنې لپاره رسولي دي. د چارواکو د شمیرو له مخې دا مهال د کابل د معتادانو د درملنې په روغتون کې زر کسان بستر دي، خو یو شمیر په نشه روږدي کسان بیا وایي له درملنې وروسته دې ورته سمدستي کار روزګار پیدا کړی شي.
په نشه د روغ د کسانو د راټولولو کمپاین د کابل په لویدیځ کې له پولیسو څخه سیمه پیل شو. د امریکتي وزارت مسولین وایي په نشه د روغ د درملنې او د ژمي له یخنۍ د دوی د ساتلو لپاره د کمپاین پیل شوی او تر اوسه څه د پاسه 300 تنه درملنې ته چمتو شوي دي. اینا تداوی میشن، اینا مراقبت میشن، فالو اپ میشن و در ظرف یک سال ما تمام لغزشی که یا به طرف مواد مخدر میرن توسط دکترای روان درمان ما همراهشون همکاری میشه و تحت تعقیب ما میباشه. در غروی کسان در درملن زربیستریز مرکز تلیگ دور کیگیم چه پوسنی وقت که بزر تنه پکی تر درملن راندیدیم. تور رزم پشت دروازه های ما تک تک میکنه، مافیای مواد مخدر هم پشت دروازه های ما شما وجود داره. اگر ما بگم که در یک فامیلی که 10 نفر زندگی میکنیم یک نفر از او حتما با مواد مخدر مبتلا است، شاید اضافه نگفته باشم. وقتی که مریض انگیزه پیدا کرد و ذهن از او برابر وی شد که بره با ما در مرکز تداوی احتیاط بستری شود، در اون مرحله مریض به طور دوا طلبانه خودشان میرن شامل بستر تداوی میشن. په دغه مرکز کې روږدي کسان د درملنې له بڼې خوښ دي، خو ټینګار کوي چې باید دوی ته د کار زمینه برابره شي. ما از غذا، از تماما چیزی، از لباس، از پوشاک، از تماما چیزی که امکانات اینجا هست تشکری میکنم. جوانایی که وقتی اینجا میان به یک بار، به دو بار، ده بار سابقه دارن، اینا پاکی شدنشان فقط وابستگی به کار است. من شخصا خودم اگر کار داشته باشم شاید 50% از این معاملات دور بشم. د امریکتي وزارت شمیرو لمخي په اوسني وخت کې په افغانستان کې 3.5 میلیونه کسان نشه یي توکي کاروي چې په دوی کې خځې هم شته. په غور ولایت کې د مدني فعالانو خلکو لخوا د سکه په بودیجه کې د دوی ولایت ته د کافي ونډې نه بیلولو په غبرګون اعتراضونه روان دي. معترضان تېره شپه د چغچران سړکونو واټونو ته راوتي او د ښار د ټولو دولتي ادارو دروازې تړلې دي. فعالانو ګواښ کړی تر څو چې د غور لویو لارو او برېښنا بند لپاره بودیجه بېله نه کړی شي له مرکزي حکومت سره به خپلې ټولې اړیکې وشکوي. د غور ولایت یو شمېر اوسېدونکو د 1499 کال د بودیجې د نا انډولبللو په اعتراض کې لاریون وکړ. اعتراض کوونکو چې د ولایت د مقام په ګډون یې په دغه ولایت کې د ټولو دولتي ادارو دفترونه وتړل خبرداری ورکوي تر هغه چې د دوی غوښتنو ته پام ونه شي هیڅ دولتي بنسټ ته به د کار اجازه ورنه کړي. برق و سرک است به اینمی خواستیم و 18 سال میشه که ما بالاخره به این خواست خود نرسیدیم و بیش از دیگه به نام اداره محلی برای ما مشروعیت نداره، اصلا اهمیت نداره. همه ادارات دولتی میلزه دروازهاشون مسدود است تا به حق اساسی خود مردم غور نرسند دروازه ادارات دولتی باز نمیشه. د غور ولایت د اوسیدونکو اصلي غوښتنه د ولایت ته د ورغلو لارو د جوړولو او برېښنا د رسولو لپاره د بودیجې بیلول دي. برای حمایت و پشتیبانی از حق مشروعی مردم ولایت غور که همانا برق و سرک است امروز بروی جاده ها ریختیم. تر از فردا یک نفر تا 100 نفر کشتن باشه، ما شخصا خودم نمیخوایم که یک دروازه رسمیت داشته باشه. اخوا د غور ولی هم وای د ولایت د اوسیدونکو د حقونو د خستو لپاره د دوی تر څنګ دریږي. ما هم به شما اطمینان میدم که به اسرع وقت تمام خواست شما رو بونجی میرسه با بالا میرسانیم، امیدواریم توجه صورت بگیره و فردا در یا تو که میگیم به تعویق بفته یا در نظر گرفته شوه وضعیت ولایت. چه مده مخکی در غور ولایت اوسیدونکو د دوی په وینا د دغه ولایت د محروم پاتې کېدو او پراختیا پروژو د عملي کولو لپاره د حکومت د بې‌پامۍ پر وړاندې اعتراض وکړ. نامتو سینمایی ستوره جوان شیر حیدری په داسې حال کې نن شهدای صالحین هدیره کې خاورو ته وسپارل شو چې له یو زوی پرته هیڅ دولتي چارواکی جنازې ته نه و راغلی. ښاغلی حیدري چې د افغانستان د سینما نامتو څېره وه په 60 کلونو کې د افغانستان د سینما په جوړولو کې بنسټیز رول درلوده. نوموړی د سې شنبې په شپه 3 بجې د زړه د حملې له کبله په کابل کې وفات شو او جنازه یې له بهر څخه د زامنو او مېرمنې د راتلو لپاره ځنډول شوې وه. د یو د سینما د یوې پیژندل شوې څېرې جوان شیر حیدري خپلوان او دوستان دلته شهدای صالحین ته خاورو ته د نوموړي د سپارلو لپاره راغلي دي. جوان شیر حیدري 45 کاله د سینما لپاره کار وکړ، په فلمونو کې رول ولوباوه او ګڼ فلمونه یې جوړ کړل. همه کارهای سینمایی را برالاوی افغانستان پایش از مرزها بیرو برآمد و برای سینماگران جهان که در افغانستان فلم می ساختن بسیار ممد واقع می شد. نه یوازې دا چې نوم یې جوان شیر و بلکې په خپلو دوستانو کې میړانه او ملګرتیا هم مشهوره وه.
حال بدبختانه کسی پرسان هنرمند نمی کنند. ایش مرد میگه دیگه شبیارین. خیره. اما ما از دولت، از خصوصا از وزارت اطلاعات و فرهنگ تقاضا را دارم که امی فرهنگی ها را، امی هنرمند ها را منسجم بسازند. ده نموری میرمن او یو لور او یو زوی په کانادا او دو زامنی په تاجکستان او روسیه کې ژوند کوي. خود په خپل په کابل کې ژوند کاوه. روزهای آخر پیش ما که روسیه می آمد فقط گپ درباره نسل جوان سینمای افغانستان که چرا رقم کنیم که زنده تر شوه، پیش رفته تر شوه، کار میکد. جوانشیر حیدری در معدن او زمک پیژندنی په برخه کې زده کړې وکړې. خوله سینما سره د لیوالتیا له امله په دې برخه کې کار کولو ته مخه کړه. آن د خپل ژوند په وروستیو ورځو کې هیواد ته راغی او د هیواد د سینما او سینما لوبغاړو لپاره کار وکړ. لیوه ده به هر خبری دادی چې په چین کې د کرونا وایرس له خپرېدو وروسته حکومت پر خپلو وګړو غږ کړی چې په دغه ویروس ککړ ښار ووهان ته دې له تګ راتګ نه ډډه وکړي. تر اوسه د کرونا وایرس په چین کې 9 کسان وژلي او پرې سلګونه نور اخته کسان تر درملنې لاندې دي. د کرونا خطرناک ویروس همداراز تایلینډ، سویلي کوریا، تایوان او امریکا ته هم سرایت کړی دی. د و کسانو شمیر چې په چین کې د کرونا په ویروس اخته دي 440 تر زیات شوی دی. په امریکا متحده ایالاتونو کې دا ویروس خپور شوی دی او له همدې امله ډیری هیوادونه هغه مسافر چې له چین په تیره بیا ووهان ښار نه راځي له روغتیایي پلوه معاینه کوي. له چین نه بهر 4 تنه په دغه ویروس اخته شوي دي چې 2 تنه په تایلند، 1 تنه په جاپان او 1 تن بلې په سویلي کوریا کې دی. کیدای شي په راتلونکو ورځو کې د چین په ځینو برخو او نورو هیوادونو کې هم یو شمېر خلک پر دې ویروس اخته شي. خو د چین حکومت د دې ناروغۍ د مخنیوي لپاره څه تابعوي لري؟ لخلق غواړو چې خپلې غونډې کمې کړي څو د ناروغۍ د لېږد شونتیا کمه شي. موږ هغه کسان چې تبه لري معاینه کوو څو د دغه ویروس مخه ونیول شي. کرونا یو ډول ویروس دی چې د جوړښت له مخې چې لکه تاج داسې دی نوم پرې ایښودل شوی دی. د دغه ویروس بېلابېل ډولونه شته خو د هغو نښې تنفسي ناروغۍ او دغه راز پر لاس، پښه او یا خوله د پوستکي ناروغۍ دي. د یو شمېر ماشومانو پر خوله، لاسونو او یا پښو بخار راخېږي. د کرونا ویروس د انسان پر تنفسي سیستم حمله کوي او ورو ورو د سیستم له کاره غورځوي. سخته تبه، ټوخی او د سږو پړسوب د دغه خطرناک ویروس نورې نښې دي. د هیواد د اقتصادي وضعیت په تړاو د نړیوال بانک وروستی راپور ښیي چې تیر کال له 3% اقتصادي ودې سربیره هم په افغانستان کې د بېوزلۍ ستونزه نه ده ختمه شوې. د نړیوال بانک پر راپور کې د افغانستان صادرات د تیر کال په پرتله کم ښودل شوي او ویل شوي دي چې افغانستان به راتلونکو کلونو کې هم نړیوالو مرستو ته اړ هیواد وي. نړیوال بانک له ابهاماتو پر ډکې لارې د حرکت په نوم راپور کې وایي چې په تیر کال کې له پرمختګونو سره سره لام په هیواد کې بېوزلي پر خپل ځای ده او ناامنۍ او په هیواد کې ټاکنو د پایلو نه څرګندوالي د خصوصي برخې پر فعالیتونو اغیز کړی دی. موږ پوهیږو چې په افغانستان کې په 2019 کال کې د 2013 کال په پرتله وده ښه وه خو پر اقتصادي اغیز په لازمه توګه نه و. څو د بېوزلۍ په کموالي سره د افغانانو لپاره د ژوندانه معیارونه برابر کړي. نړیوال بانک په دغه راپورټ کې وایي افغانستان به په راتلونکي کال کې له جدي مالي کموالي سره مخ وي او دا کار به په راتلونکو کلونو کې هم افغانستان د نړیوالو مرستو ته اړ باسي. په آینده کلونو کې به افغانستان بیا هم ډیر په باندنی کومکونو باندې ډیر متکی اوسي. لکه څنګه چې په دې چارټ کې ګوري د افغانستان هغه مالی بیلانس به اوس هم منفي ده او په آینده کلونو کې به هم منفي وي. اخو د نړیوال بانک په تازه رپورټ کې په راتلونکو کلونو کې د افغانستان اقتصادي وده 4% اټکل شوې ده خو په دې شرط چې په هیواد کې ناامنۍ کمې شي، د خصوصي برخې د کار د پراختیا لاره هواره شي او دغه راز له فساد سره جدي مبارزه وشي. په دغه رپورټ کې راغلي چې افغان حکومت باید د خپلو صادراتو د پراختیا لپاره کم لګښتي لارې ولټوي. د مشران جرګې یو شمېر غړي په بازار کې د نفت او ګازو احتکار او انحصار د اندېښنې وړ بولي او وایي چې حکومت باید د دې کار د مخنیوي لپاره جدي اقدامات وکړي.
د غازو د بایو د دوه چندل وړیدو په اړه لپراخونی وکړو وروسته داسې راپورونه هم ترلاسه شوي دي چې هیواد ته د غازو واردونکو څوارلس لویو شرکتونو تر څنګ اته دیرشو منځنیو شرکتونو په ګډه او خپله خوښه بازار ته د غازو بیې ټاکي، خو حکومت هیڅ ډول څار نه پرې لري. تر هغه وروسته چې په بازارونو کې یو کیلو غاز په ناڅاپي توګه یو سلو لسو افغانیو ته ورسېدل، د تیلو او غازو د څوارلسو لویو واردونکو نوم لاړ. له هغې جملې د رحیم شیرزي په مالکیت د آریایي کاروان، د حاجي حمیدالله په مالکیت د نوي افغان پټرولیم، د مومن زیایی په مالکیت د زیایی انرژي، د محمود قادری په مالکیت د اسدالله محمودي، د امین جان او وحید نور په مالکیت انوري لیمیټیډ، او د هغو شرکتونو نوم لړ چې د خاوندانو په تړاو یې معلومات نه دي ترلاسه شوي، لکه جمشید امیری، فاضل فضل، د برادران اتحاد، مجتبه عباس زرنج، سلطان سهراب، او یما پټرول شرکتونو نوم لړ چې له نورو شرکتونو سره په ګران پلورنه کې لاس لري خپور شوی دی. دوی دا بازار په خپله څوکۍ اداره کوي. اصلا دلته دا مفهوم لري چې حکومت نسته. هیله مو د حکومت نه داده، د خلکو هیله داده. موږ د خلکو استازی یو چې دا آزاد بازار دی، اما آزاد جنگل نه دی. اوس مهال سرچینې طولو نیسته وایي چې د تیلو او ګازو د دغو څوارلسو لویو واردونکو تر څنګ په ښارونو کې د ګازو د ویش کوشني او منځني شرکتونه، د هغو له جملې سنګاز، کوهدامن، انصاف صدیقي، مشعل صادق، افغان زمین، کابل ګاز، کفایت کامران، انصار ولید، فروتن ګاز، فراهی، اناردره، خراسان گاز گروپ، فرید جبرخیل، عبدالجبار ناصری، لوگر پکتیا، سخی محمد، جمشیدی، میرویس احمدی، حقیار، محمد یعقوب، زمیر نیازی، نعمت الله، وردگ گاز، رسولی، افغان نور، غزنه، مسعود جلیل، الهمرا، الیاس شهید، بودخاک، دکتر جمشیدی، عبدالعلی، المدینه، میرویس، سپینغر او امانی لیمیټیډ په هغو اته دیرشو شرکتونو کې شامل دي چې په دویم لاس پر پرچون پورونکو ګاز ویشي. ما این کال چرا کاهش پیدا نمی کنن؟ این موضوع کسایی هستند که از عمده می خرن و تا بازارهایی که عرضه می کنن در این مسیر قیمت ها تغییر می کنن. شرکت نفت و گاز افغانستان تقریبا با حدود 40,000 تن پریمنگ اغلا رو در زخیر لرو او سکتور خصوصی چی دی؟ شاید تقریبا با حدود دسی یو لکنه پورت تنه پورت دوگوی زخیر. بلخوا د هرات د سوداګرۍ او پانګونې خونه وایي اوس مهال په هرات ولایت کې هم د ګازو بیه لوړه ده. یک تن ګاز فعلا در ولایت هرات به 650 دلار به فروش میرسانیم که این فروش فی کیلو 50 افغانی در ولایت هرات است. د ورکړل شویو شمیرو له مخې افغانستان په کال کې شاوخوا 900,000 ټنو ګازو ته اړتیا لري، او د هیواد د اړتیا وړ ټول ګاز اوس مهال خصوصي برخه واردوي. خو یو شمېر سرچینو طولو نیسته ویلي دي چې په دې برخه کې د خصوصي شرکتونو برلاسۍ ته پام سره تل په دې برخه کې د سرغړونو او ناوړه ګټې اخیستنې هڅې شوي دي.